بسم الله الرحمن الرحيم درنو لدونکو سلامونه مې ومنئ الله جل جلاله دې وکړي چې جوړ او روغ بیاست راځو د نن ورځې په درس کې د عناصرو دوراني جدول تشریح کوو مخکې له دې چې د عناصرو دوراني جدول په ځانګړتیاو خبرې وکړو راځو لومړی په تاریخچه باندې خبرې کوو کله چې په ولسم قرن کې د عنصر کلمه رامنځته شوه نو په همدې سره د کیمیا پوهانو همدې طرف ته فکر شو هر عالم به کوشش کول چې نوي نوي عناصر کشف کړي او مشخص نمونه په خپله خوښه ورته انتخاب کړي البته عناصر له ولسم قرن څخه وړاندې هم ول د مثال په ډول سره زر مس او اوسپنه او ځینې نور عناصر دا له میلاد څخه هم کلونه وړاندې د انسانانو په واسطه استعمال شوي او کارول شوي دي مګر د خالص مادې په حیث چا نه پیژندل یعنی د عنصر په حیث چا نه پیژندل نو کله چې په ولسم قرن کې د عنصر کلمه رامنځته شوه نو کشف یې هم زیات شو او تعداد یې هم زیات شو نو ترتیب ته یې ضرورت پیدا شو نو د عناصرو لومړی ترتیب یا لومړۍ طبقه بندي د لاوازیه په نوم یو عالم کړې ده نوموړي عالم عناصر د فلزي او غیر فلزي خواصو په نظر کې نیولو سره په خپل جدول کې ترتیب کړو د لاوازیه په طبقه بندي کې همغه مهال کومه ستونزه نه وه یعنې د ټولو خلکو د تایید او منلو وړ و مګر له لاوازیه وروسته د عناصرو تعداد زیات شو او نوي نوي خواص هم کشف شول نو د ده طبقه بندي یا د ده جدول کې نیمګړتیاوې پیدا شوې دویمه طبقه بندي له لاوازیه وروسته د دوبرینر په نوم عالم کړي ده چې دوبرینر د درېګونی قانون په اساس باندې عناصر طبقه بندي کړي وو یعنی په هر ګروپ کې درې عناصر ځای په ځای کړي وو چې نوموړو درېو عناصرو ته د یو ځانګړی ترتیب په نظر کې نیولی وو چې د منځني عنصر اتومي کتله به د دوو نورو عناصرو د اتومي کتلو له وسط سره برابره وه نو دا د ده یو قانون و د نوموړي قانون په اساس یې عناصر په درېو ګروپونو کې ځای په ځای کړي وو دا د دوبرینر د جدول یوه نمونه ده که چېرته وکتل شي په هر ګروپ کې د درې عناصر ځای په ځای کړي دي د دوی د اتومي کتلو اوسط له منځني عنصر سره برابر وي دا د دوبرینر د جدول یوه نمونه ده همدارنګه له دوبرینر څخه وروسته دریمه طبقه بندي د نیولندس په نوم عالم کړي یعنی همغه وخت د نیولند د دوبرینر جدول د ټولو خلکو لپاره د قناعت وړ و مګر له هغه وروسته د عناصرو تعداد هم زیات شو او د عناصرو نوي خواص هم رامنځته شو او کشف شول نو د دوبرینر په جدول کې غلطیانې ایجاد شوې له هغه وروسته نیولندس دریمه طبقه بندي وکړه نیولندس خپل جدول په اوو ګروپونو کې ترتیب کړی و یعنی په نوموړي په هغه وخت کې دوه شپېته عناصر شتون لرل یعنی کشف شوي و نوموړي دوه شپېته عناصر یې په اوو قطارونو کې ترتیب کړي و نیولندس په خپل جدول کې د ترتیب لپاره د عناصرو د اتومي کتلې زیاتوالی په نظر کې نیولی و یعنی عناصر یې د اتومي کتلې د زیاتوالي له مخې داسې ترتیب کړي و چې د اتم عنصر خواص به ده ویل چې له لومړي عنصر سره ورته وي مثلا دا د نیولندس د جدول یوه بیلګه ده د نیولندس په وخت کې هیلوجنون نجیبه ګازونه کشف شوي نه وو او همدارنګه د نیولندس جدول ټول په یو بلاک کې ترتیب شوی و نو له دې کبله ناقص و یعنی د
يدون د جدول نقص دا و چې اکسیجن سلفر او اوسپنې په یو ګروپ کې راوستي و حال دا چې اوسپنه له سلفر او اکسیجن سره په ټولو خواصو کې یا په اکثریت خواصو کې متفاوت ده. همدارنګه د نجیبه ګازونو لپاره چې کشف نه و نو ده په جدول کې ځای نه درلود. دا هم د نیولاندس د جدول یوه غلطي وه. له هغه وروسته د دوراني جدول څلورمه طبقه بندي مندلیف کړي، البته مندلیف او لوترمایر دواړو په یو ځای عناصر طبقه بندي کړل، مګر مندلیف په نړیوال علمي شورا کې له خپل جدول څخه دفاع وکړه او بریالی شو او جدول یې هم په نوم باندې غوره شو. مندلیف په دوراني جدول کې عناصر د نسبتي اتومي کتلې د زیاتوالي له مخې په پیریودونو کې ترتیب کړي وو، او د ده ابتکارات دا و چې د ناکشف عناصرو لپاره یې تش ځایونه پرې ایښي وو. د مثال په ډول نجیبه ګازونه ځینې کشف نه وو، د هغوی لپاره یې خالي ځایونه پرې ایښي وو، یا د مثال په ډول د جست او ارسنیک تر منځ یې ګالیم او جرمنیم لپاره خالي ځایونه پرې ایښي وو. او د هغه عناصرو چې تر هغه وخته پورې کشف نه و، د هغو د خواصو وړاندوینه یې کړې وه. یعنې ویلي وو چې داسې عناصر به کشفیږي چې په خواصو کې به له دغه ګروپ سره مشابه وي او په همدغه موقعیت کې به راځي یا داخلیږي به. او ده د انتقالي فلزاتو لپاره اوږده پریودونه جوړ کړي وو. یعنې انتقالي فلزات تو یې د بی په فرعي ګروپونو کې یا په ډي بلاک کې ترتیب کړي وو. وجه یې دا وه چې اوسپنه، منګنیز او ټیټانیم دا تر غیر فلزاتو لاندې په یو ګروپ کې نشي واقع کېدلی. مګر د مندلیف جدول ځینې نیمګړتیاوې هم لرلې. د مثال په ډول د هایدروجن موقعیت چې اوس هم د یوې نیمګړتیا په حیث باندې قبول شوی ده. هایدروجن گاز دی مګر په فعال القلي فلزاتو په ګروپ کې شامل شوی. او همدارنګه د ده په جدول کې ځینې غلطیانې دا وې چې د لوړې اتومي کتلې لرونکي ځینې عناصر یې په جدول کې له ټیټ اتومي کتلې لرونکي عناصرو څخه مخکې ځای په ځای کړي وو. لکه د مثال په ډول د اتومي کتلې له مخې د ارګون اتومي کتله نظر پوتاشیم ته زیاته ده، نو پوتاشیم باید مخکې ولیکل شي او ارګون وړاندې ولیکل شي یا وروسته ولیکل شي. او همدارنګه نیکل او کوبالت او یا ایودین او تلوریم په دې عناصرو کې اتومي کتلې ترتیب صدق نه کول، نو مندلیف په دغه ځای کې د عناصرو خواصو ته ارزښت ورکړی و. او د عناصرو د مختلفو ایزوتوپونو لپاره یې ځایونه نه و ټاکلي. او همدارنګه لنتنایدونه او اوکتنایدونه چې اوس د جدول په لاندې برخه کې ځای په ځای شوي دا د مندلیف د قانون خلاف. او له هغه وروسته دغو غلطیانو ته په کتو سره هنري موزلي د عناصرو دوراني جدول طبقه بندي کو یا عناصر یې ډل بندي کړل. مندلیف عناصر د اتومي نمبر د زیاتوالي له مخې په پریودونو کې ترتیب کړل. مندلیف په پیل کې له فلزاتو څخه د زیاتېدونکي اکس وړانګو تولي موج اندازه کړ. بیا دی متوجه شو چې په دوراني جدول کې د هرو دوو فلزاتو د دوو څنګ په څنګ فلزاتو د اکس وړانګې د موج اوږدوالی د یو په اندازه سره توپیر لري. نو بیا ده وویل چې د عناصرو د اتومي نمبر یا د پروتونونو د شمیر په زیاتوالي سره د هغوی د اکس وړانګې د موج اوږدوالی کمیږي، او د عناصرو د پروتونونو په هسته کې د پروتون د شمیر په کموالي سره د هغوی د اکس وړانګې تولې موج غټیږي. نو د عناصر د اتومي نمبر له مخې ترتیب کړو په پریودونو کې، او لنتنایدونه او اوکتنایدونه یې د جدول په لاندنۍ برخه کې ترتیب کړو او د جدول نوم یې واړول. د مندلیف له جدول څخه یې د عناصرو دوراني جدول ته نوم تبدیل کړ. په دغه ځای کې د مندلیف د جدول یوه نمونه او د موزلي د جدول یوه نمونه ذکر کیږي.
که په شکل کې وګوري نو د مندلیف په جدول کې ایودین له تلوریم څخه وړاندې باید لیکلی وای، مګر په حقیقت کې تلوریم باید له ایودین څخه مخکې ولیکل شي، ځکه د تلوریم اتومي نمبر 250 او د ایودین 350 دی. او د مندلیف د جدول له مخې نیکل باید له کوبالت څخه مخکې ولیکل شي، حال دا چې د کوبالت اتومي نمبر 28 او د نیکل 28 دی. او همدارنګه پوتاشیم باید له ارګون څخه مخکې لیکل شوی وای، ځکه د پوتاشیم اتومي کتله 9 او د ارګون 21 ده، حال دا چې ارګون نجیبه ګاز دی، باید د نجیبه ګازاتو په ګروپ کې اوسي، او پوتاشیم فعال القلي فلز دی، باید په لومړي ګروپ کې، یعنی اتومي نمبر یې له پوتاشیم څخه کم دی. نو دغه غلطیانې د مزلي له لورې اصلاح شوې، او اوس هم د مزلي په جدول کې ځینې نیمګړتیاوې شتون لري چې تر اوسه هم نه دي اصلاح شوې. د مثال په ډول د هایدروجن موقعیت او یا هم د هیلیم موقعیت. د هیلیم الکتروني جوړښت په یو اس دوه فرعي سویې ختمیږي، حال دا چې دی په پی بلاک کې شتون لري. او همدارنګه د فرعي ګروپونو د ترتیب بې نظمي، او همدارنګه د لنتنایدونو او اوکتنایدونو په هیڅ کوم ګروپونو کې نه شاملېدل. نو دغه غلطیانې اوس هم د مزلي په جدول کې شتون لري، خو تر دې دمه اصلاح شوي نه دي. د نن ورځې درس په همدې ځای پای ته رسېږي. تر بیا مو په الله سپارم. ښه وخت ولرئ.